Bismillahirrahmanirrahim. The toolbani Jabbar aur askar ko sahi hai ke 10 wala toolbani matlab dekhi kar de rahe ke na sahi da to ye sara hum ga dekhi craft tool ke hum ga so ko kar ko sahi da craft as mobile ki istemal hoy sahi rahe ke na craft tool laka craft bani mung se kar ko shokar se kar ko चिकन एरिया मंग ना वालो अनवांटेड एरिया मंगो सको खत्म हो दी ना दस एरिया अगर जमुन सरा फोटो कैमरा ले शिप या जमुन सरा मतलब यो बैकग्राउंड अर मुख्तलिफ चीजों ने कह रहे ना और मंगा वाले चिदा कम या लगा या होता चा सरा तस्वीर भी तेरे तस्वीर रागले उस तो वाले उदा वाले चिदे कि राबल कस कम रागले जाते से खत्म हो सही ना कम एरिया तो वाले चिदा अगर मतलब ना वाले चिदा शिदी की अगर दिन तक खत्म हो रहे शिव दीवानी सही ना नो मंगा सुकु वरा मंगा वा लार्ड शू फिक्चर द सही शो बीज नो वायो फिक्चर रवालो देखे मुझे ना तैयार पाते हैं सही शो देखा देखे कौन फिक्चर पाते हैं क्या फिक्चर रवालो सही शो दाव मंगा दाव सुनी सुनी तबे रवा सही शो दारा ने मुझे ना उस देखे मंगा से कॉल वालो क्राफ्ट जो सही रहता है जो शॉर्टकट से रहता है क्राफ्ट सी शॉर्टकट है ठीक शो करना तो कम सी सिंपल सी या वो जवान मच दिए ना दास सिर्फ दास सर ई डाल के इडिया ना वाले मदानों रख खत्म कर दाम इधर सेल को ठीक शो और दाम सेल सुन मच जवान मच जो दिए के जवान हम करना डायरिया मारा वापस दानों रजे कट कर वाला अब डबल क्लिक मुंगिया में एंटर पनो रेडी आते से शो सही शो कंट्रोल अर्जेंट से मैं वापस ना वस्तु कंट्रोल अर्जेंट अंडू सही शो जी किले की शान खबर ही दिखा सही था दा खो मतलब अवल नस्टार था जमुन से दा खाली दा आर सक क्लियर सही शो का ना लगा तू उस पिक साइज बने ने कट कर वाले ची तू उस खास साइज बने दी तस्वीर कर ची और बस दा कर वाले ची कम एरिया या गति खत्म की تصویر دے اگے نہ کم ایریا ختم ہون والے اگے ایریا تے ختم کی نو دا نہ والے چ کوئی خاص سائز کرے داسی شی کٹ شی کنا خاص سائز ضروری نے پتہ وچ یو خاص مطلب کم ایریا دا غتی کٹ کول ونا ما غتی کٹ کراشا نو بہ تاثر دا غتی ضرورت نشتے جتا تے فکس سائز ور کی فکس سائز تے بہ ضرورت نشتے ہے اے کنا فکس سائز کم مخ کی استعمال ہوں گا چکن تے والے چ تصویر دے پیو خاص سائز کے کٹ کما لکہ کٹیم کما داسی مطلب دا نے دا انوانٹیڈ ایریا ختم شی تصویر زکات کما یو خاص سائز کی مراشی سائز میو خاص سائز راشی مخصوص سائز ہے نا کٹیم کما خاص سائز میو خاص سائز راشی نو بیا بده سوال کے بیا بده تا سائز ہوتا ہے لکہ سائز کم مخ کی ضرورت راجی نو کہ ضرورت نہ راجی خو دی وقت کی ضرورت راجی چکن منگا سکو پاسپورٹ سائز تصویر جوڑو صحیح ہے کہ نا تے پاسپورٹ سائز تصویر سائز نو خو نیٹ باندې تا سکو تے شی او نارمل چ منگا کم سائز ورکو تے ورکو سینٹی میٹر کے چور کے इंचेस किम सो वर्क है सो बायोसिस वर्क है सही है क्या ना पर यो इंच कितना सेंटीमीटर है क्या ना के इंच के हिसाब से वर्क है अभी क्यों वर्क होने से ला कम मंगा और को मंगा चकम हिसाब अप लो करना मंगा 300 मार्क्स द पासपोर्ट साइज खबर अदर तक हो सही था 300 मार्क्स 400 जब मैं प्रेस खोले के पाते हैं बस इंजमेंट ठीक है नहीं वो वे वे बोलेंगे सही जो आज मंगा हुई चीज़ पासपोर्ट तस्वीर क्राप को कम साइज के क्राप को पासपोर्ट साइज की ची साइज बिल्कुल द पासपोर्ट साइज राशि क्राप हम शी और द पासपोर्ट साइज राशि जो 300 और कई और द 1000 और कई
چار سم سیم ام مطلب دے سنٹی میٹر صحیح شو دا سیم موصلی کے گدانی پہ انچس کی راجی صحیح شو اور دلتا ریزولوشن مصوم اور کے تین سو صحیح شو اور دادا سے فکسل ان انچ دا نارمل ڈیفالٹ پہ صحیح شو وہ دلتا کو رہنگا دی تصویر کرک کو تصویر چی زوم آؤٹ کو اسے شارٹ کٹ لے زوم ان دا پارا کنٹرول پلس دے اور زوم آؤٹ دا پارا کنٹرول مائنس دے صحیح شو دا تصویر بدل دا سی سلیک کا مدہ سی گورا اگر فکس سائز میں نے زمان کراپ روان دے گورا ٹھیک شو وہ دل دا سی دا چی تایا وہ دل دا سی ڈرک ہوتے ہوئے چیار دے کہ خدا ایریا نہ رازی ہو دا انگل دا تا کرتا ولی وڑ کے کونے کشی دل تا سیٹنگ با تخفل برابر کے دل تا بدا سی تصویر اخلی چی لپ سائٹ تا رائے سائٹ تا ٹاپ او با باٹم مانے یو شن پاسی لئی صحیح لکنہ لیکا ما دا غیر تصویر جو کرے و خاص دا غلہ برحان سر لگا امریکہ دل دو گنا نو اگو تقریبا دا پینزش پاکو میاشتنا لگیاو دا پراسی دو دیرو گل پراسی دیو بیا دی تصویر گوختو و آغی تی پورا دا غور پا چی دا تستوری که یو گنٹا خواقا لگیاو دا تصویر دا بارا چی دوم نمی تاسی دا هایت تای دوم لپ تای دوم نمی ویت تای دا نو تصویری لکا دیر غٹی دا غب بیا غٹی دا غو کنا خام خواب لوٹ کولو گلو گوختلا بیا ویل چی دا تصویر بسنگ دیده بسنگ دا سیٹنگ برابر ما دو جدا پتاو بی کنا مال اگل ما تصویر جوڑ کلی امک کی ناز دی مانتا سو ٹرائیو که دا خمانگا سیٹنگ بلکل سیٹ جوڑو کنا نو چاگا سنگا تصویر اور کل سنگی اپلوڈ کو ڈاری کسنا پی اپلوڈ شو اگر میں ډیر خوشاله شو کنه چې تاسو نو صحیح تصویر جوړ کړئ لکه دا دغه چې کوم ریکوایرډ دی هغه مطابق بالکل صحیح وو نو تصویر لیفت تر رائټ تر ټاپ ته داسې پوسیبل بالکل صحیح یو شان پرېږدې صحیح ده که تاسو ګورئ دا حال راځم ګوره او تاسو وی چې دا کوم ډیر غټ کو زما بکراپ سیټینګ دا به بدل راځي لکه غټ به راځي بوله کې فقط فکس سایز کې به راځي د پاسپورت سایز به راځي دلته به تاسو په دام نه کې چې دا تصویر به سیټینګ برابر وي لکه ګورئ به چې ټاپ او لیفت یو شان پاتې شي ښکاری تاسو ته کنه نګورا کته وګوره لپ رائټ او فاصله څنګه او ټاپ صحیح شو او یا به دی باندې کلیک وکي یا به انټر کی څنګه دلته وګوره کنه چې لګه فاصله خو یو کنه ټاپ هم لګه فاصله نه ورکه ته به خو څنګه یو شان دختو زبې کټ کې بره خوړه کا فاصله په کار ده کنه دختو زبې کټ کې دختو زه هنر په فاصله کار کنه لګه شان بره فاصله په کار ده ګوره چې څومره رائټ سایډ ته لیفت سایډ ته دمو ټاپ ته متا ده صحیح شو او انټر مې کو دا ولې دا پر ځای دا کلر راځي زمونږ سره پکچر مونږ د پکچر نه بار لاړو نو بیک گراوند کرے اٹومیټک ولګي صحیح شو مونږ وځي نه بیا ته بیک گراوند ختمو کنه صحیح ده بیک گراوند متا سو سبا مونږ وایو چې څنګه ولې نه بیک گراوند ختمو زو بده په شارټ طریقې سره ولې نه بیک گراوند سره صحیح شو وزل تا دې کې څه جوړ کړل دي تا دلته مطلب دا کړل دي تا سره د فکس سایز دی په دې کې ټیو شو غنو اوس تا سره تصویر را لته وی چې تصویر سایز مایز پاسپورت سایز نه یو بکاره او صرف څه چل کول غواړم لکه بل دې ته وړو ما ته پټ کوم غنو ته ته زو د 46 اخلم یا یو بل بیک گراوند اخلم یا ته چل 46 اخلم صحیح شو بدی کی دا تصویر پټ کوم خو د دین نه نور ایریا ختمو ما پوه شو بلی باندې نور ایریا ته ختمو ما خاص یو فکس سایز باندې راوستل فکس سایز نه راوستل غواړم لکه ځین ایریا غواړم چې هغه دیس شي کټ شي نو اوس خود د ما سره دا سایز سلیکټ دا به څنګه ختمو دلته برابر اوس په خپل مرزي مطابق والی چې څومره تا غستر وړي چې دا زما سره راشي لکه دین نه نور ایریا د څه کوم دا کټ کوم دا تصویر کټ کوم صحیح شو او دا به مو وی ټو سلیکټ وی به مو وی ټو سلیکټ شي دا به اونې سم دلته وره ٹھیک شو دا به موږ سکو سم سره کوکا
The first thing is that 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 the
دا به خیال وي دته په مزه وده ښه ډایرکت په یو ځل نه کېږي صحیح شو هغه یو تصویر دی دا څه شو اوس داسې ٹھیک شو کنه نه لیر ته ضرورت نشته دی هغه نه کولیم شي هغه کې څه دا به ته خیمه خلک په قرار صرف تاسو ته مې وګوره که نه دا اوس خبرې نه دي چې مونږ دومره کار نه دی کړی دا تیار اوس مې چې کوم کار کوم همدلی یې په دې کې به لګیا شي ته بنده غیر شي دا ټول څیزونه به ته خیمه یو کمانډ هم درته پرېږدم صحیح ده که نه خو مطلب دومره جن نه بیکګراوند چې بل لګیا بیکګراوند خو سمپل خبره ده د دې تصویر نه به اولته بیکګراوند ختم کړي دا تصویر ده موږ څه کنه د دې تصویر نه به څه وکړي د دې نه به اول دا بیکګراوند ختم کړي صحیح ده دا به موږ وروسته وایو چې بیکګراوند به څنګه موږ لګوو ٹھیک شو د دې نه به تا نه بیکګراوند ختم کړی صحیح شو یا دلته دې اوس هم ختمولی شي دا به زه څه کوم داسې ګوره دا به دا یو لږ به زه ډیلیټ کړم او دا به زه کې کنټرول ټي سایز به غټ کړم صحیح شو وړکی وی کوم خیر داسې دې نه به دا بیکګراوند زه ډیلیټ کړم داسې ګوره سیلزی تاسو ته کوم صحیح ده او سبا کوم بل بیکګراوند بدل تر اوړم ٹھیک شو بیکګراوند زمون سشته ده کم بیکګراوند بروالو چلو دا بیکګراوند بروالو دا بیکګراوند با نو صحیح ده دا بروالو دې ته بیره وکړه دا به ونی سو کومور سره ٹھیک شو دې ته بیره وکړه و زمونږ دا پرم کلاس ته کنه مونږ بده کې دومره جوړ زلو خنه ده صحیح ده ټول چیزونه به خایو دا به دې کې فکس ولګوم خو هغه زمونږ نه پناه کولې څه چل به زه وکړم ها اوس بس چل کوم فیجب دلته نه کېږي دلته لیر خبره ده اوس به ته وختي وویل دا لیر به څه کوم شاته دا په ټاپ باندې دی وګوره دا به دې نه کوزه راوړم نو دوه خبرې مې ته وښودې یا خو د دې ځای نه کېږي یا کنټرول ټریکټ نه دا به ونیسې دا به لاندې راوړم دا به څه شي راشي دې کې د خپل نسل به څه کوي صحیح شو نو د دې نه بیا کاپي اخلي ٹھیک شو که نه او بیا دا کنټرول ټي سره رایټ کلیک دې نه پلی هوریزونټل داسې بیا صحیح شو پوه شوې دا چیزونه به ټول دلته موږ ښایو دا تصویران دلته موږ سره تصویران نو به یوز بي کې کس را کړي وو هغه مو دغه کلي وو سپېڅلي سره پراته بار بار به کلاسونه خپل صحیح ده ښه بس به دا کنه پوه شوې پرې فوټوشاپ انټرسټېډ دی کنه